دونکو بیا هم ستړي مشي ډاکټر صاحب تاسو خبرې به بیا هم لزال سره ولرم د ورسان د ملي امنیت په خوانی رئیس نبیل هم وایي چې د پاکستان د چارواکو راتګ افغانستان ته د وخت ضایع ده که د وخت ضایع وي نو بیا پاکستان څه غواړي بیا هم همدغه څه غواړي چې د ذهنیت د جوړولو لپاره سکه که نه دې ته هم ګویا داسې سړی شک کولی شي چې ګویا د جګړې د موسم په پیل سره یو ډول پاکستان له افغان حکومت نه د امتیاز غوښتلو هڅه کوي شک نشته مخکې له دې نه زه تاسو د اصلي سوال ځواب ته راسم غواړم تیر خبره ادامه یو څه اشاره ولرم تا سوال ولاره چې دا بی باوری فضا څنګه د منځه تللی شي دې ویل از دې پاره موږ دا قبول وکړو د افراطي ډلې د پاکستان د دولت په اختیار کې نه دي دوی هر څه سره خپلې زړه غواړي د افغانستان کې سرته رسي زه پاکستان دولت باندې غږ کوم دا چې تاسو د طرفه د افغانستان په سلګونو کیلومتره مربع خاوره اشغال شوې ده نظامی تایسات مو در افغانستان پا خوارک پا دننه که جور کردی دا خود تا پا خبال اختیار کردی و بسی دا دی رنگلان نه خواتی انتقال کن چو افغانان پا دی مطمئن سی چی تاسی جدی صادقه است دوان خبره دی دغه توریستی دالو مرکزونه که تاسی پا درسون نه پیگه خواسنا دی عملا دی جمهور رئیس دی خوانه دی افغانستان دی استخبارات دی رئیس دی خوانه تاسی تسپار لسوی دی دا پاکستان که دی منزی یوسی دا خود تاسی پا اختیار کرده خپل پاوز خوب خپل خوارک استعمالوالی سی د دوی په ضد باندې چې د تاسو د خاورې نه د افغانستان په ضد استفاده ونیسي دا خو دوی په اختیار کې ده پاتې کېږي چې تاسو اصلي خبرې ته څه هغه څه ښاغلی نبیل هغه ته اشاره کړې چې دا د وخت ضایع ده زیاده طبیعي ده دوی همیشه کله چې دا د جنګ سیزون یا فصل شروسی اراضیش نسی زمین سطر اخفا دلتا دا افراتی دلتا پارا مسایده سی نو بیا تگ را تگم دیر سی او غاری بیا دا مذاکرات و خبری سی چه بلاخره دا مذاکرات باید پیل سی او بیا دا مذاکرات و میز باند سنگ امتیاز واخلی دا دا امتیازون دا خستلو دا پاره یا لخپل دا پاکستان دولت دزان دا پاره دا امتیاز دا خستلو دا پاره بیا نو دا تگ را تگ شروکی او زین مسائل دی چه زین وقتونه پا کاره و زین وقتونه پا ناکاره دول دی چرگنده مثال پا یه وقت که دی پاکستان صدرازم نماینده پا تیر کال که واشنگتن سفر لار او اگوی پا کاره ویل چه ترغوت دی جمع و کشمیر موضوع نوی حل سوی دی افغانستان موضوع نه دی دی افغانستان دی موضوع تلاو دی جمع و کشمیر سر په دا معنا سره چې متحده ایالاتو بین المللي ټولنه باید په هندوستان باندې فشار راوړي جمع و کشمیر باید پاکستان ته وسپاري بغیر دغه د افغانستان موضوع نه لري دا همدا معنا لرلی سي دا ښکاره غوښته نه ده او بالاخره دوی د هندوستان سره په تقابل کې افغانستان د افراطګرایۍ په مرکز باندې بدل شوی افغانان هر ورځ باید دلته ویني توی سي قرباني ورکړي لپاره ده چې پاکستان خپلو موخو ته جمع و کشمیر کې ورسېږي دا هر روز متاسفانه کومه لوبه چې په افغانستان کې روانه ده دا خو ما مخکې اشاره وکړه چې د غټ قدرتونو لوبه ده د افغانستان د ګاونډیانو لوبه ده د منطقې د ملکونو لوبه ده چې افغانستان د خپل لوبه په ډګر بدل کړی ده موږ د ټول طرفونو نه له امریکا نه نیولې تر روسیې له روسیې نه نیولې تر امریکا ټول طرفونو نه دا غواړو چې موږ تاسو سره د مقابلې توان نه لرو د مخاصمت دښمني فکر زما سر نسته ولې تاسو نه غواړو چې نور افغانستان تاسو د لوبو ډګر نه اوسي دغه څه چا نه دي غوښتلي په رسمي شکل باندې آیا تاسو شاید یاستئ چې دغه څه یې غوښتلي اوسي له دغه د سیمې هېوادونو له ګاونډ او یا هم د نړۍ له زبرځواک هېوادونو څخه د افغانستان دولت نه دي غوښتي ولې د تاسو په حداقل برنامو کې د نور تلویزیونونو کې صرفا ما پرېږده د ما په شانې پلسکونو نور روشن فکران چې هغوی د خپل وطن سره مینه لري او دغه لوبې په ماهیت باندې پوهېږي ټول طرفونه یې غوښتي دي چې نور د افغانستان د دوی د رقابت او د مقابلې ډګر نه اوسېږي نور د دوی افغانستان کېدلی شي ټول طرفونو سره دوستي ولري د افغانستان بښنه غواړم کله چې زه او ته کله چې نور عام افغانان په ننګرهار کې یا په ځانګړې توګه په راچین کې د امریکا د مور بم استعمال غندو او یا هم دا وایي چې د ملي حاکمیت نقص ده
څه نتیجه ورکړې د امریکای په ادرس باندې هغه ځکه نتیجه نه ورکړې چې افغان حکومت منلې او ویل چې دا زموږ پر مشورې باندې شوې دي یعنی غږ دومره فرق دومره توپیر لري کنه عام افغانان به غواړي چې صلح راشي او امریکایانو ته باید دا درخواست کوي خو د حکومت په ادرس د ډیپلوماسۍ پر ژبه باندې دا غوښتنه نه ده شوې یو عام افغانان دي دا عام افغانان خو نه د چا نوکران دي نه په چا پورې تعلق لري نو کوم ایجنسي پورې تعلق لري چې بالاخره د هغوی د خانه دی یو څه ترلاسه کوي او دوی د بیا چپه خوله کښېني زه بیا افغان په هېڅ باندې څه هېڅ طرف پورې تعلق نه لرم د جنګ په هېڅ طرف پورې هېڅ ملک پورې تعلق نه لرم دا وطن را ته ګران ده خپل ولس سره خپل خلکو سره مینه لرم د خپل سر په قیمت د خپل ژوند په قیمت هم دا خپل خبرې زه کوم موږ په ښکاره وایو چې موږ هېڅ طرفه سره د مقسمت دښمني خیال نه لرو افغانان غواړي د خپل ټول ګاونډیانو سره نیک او دوستانه مناسبات ولري افغانان غواړي د منطقې د ټولو ملکونو د جهان د ټولو ملکونو سره نیک او دوستانه مناسبات ولري خو دا نور دي چې موږ نه پرېږدي او په عین حال کې ټول ملامتیا هم په خارجیانو باندې وانهچو دا د موږ په افغانستان کې هم دغه ډلې چې د بهرنیو ایجنسیانو د خانه جوړې شوې وې په تېرو کې ځینې اوس په واک کې دي او ځینې لا تر اوسه پورې جنګېږي ځینې هم هغلته ناسته دغه اور ته په کیبه کې چې څه وخت به د ده دپاره بیا فرصت میسره شي چې دغه شوروانه چې په دې کې پخېږي دی هم یو مقدار استفاده وکوي متاسفانه دغه ډلې هم چې د بهرنیو د مداخلې دپاره په افغانستان کې زمینه مساعده کړې او افغانستان د بهرنیو د رقابت په ډګر بدل کړی ده تر ټولو ډېر مسؤلیت دوی لري او دلته افغانانو ته ضرور ده چې توجه وکړي دا ډلې تشخیص کړي دا وپېژني دا ډله په تېرو کې هېڅ نه لرل ولې نن ورځ هر یو د دېونه د میلیاردونو ډالرونو خاوندان دي د دوی پېژندنه مشکله نه ده او بالاخره د افغانستان ولس باید دوی ترکې د دوی د حمایت نه لاس واخلي او زه په ښکاره وایم چې هغه ځمکې چې دوی غصب کړي هغه شتمني چې دوی لوټ کړي ده معدنونه چې دوی وسخلا کړي دغه رشوتونه چې په دا اداره کې اخلي خدای تعالی جلاله شانهو فرمایي بسم الله الرحمن الرحیم الذین کفروا یاکلون اموال الناس بالباطل په تحقیق سره کافران دي هغه کسان چې د نورو مال د خلکو مال په باطله طریقه یا غیر حق طریقه ترلاسه کوي زه دا نه وایم دا د ما خبره نه ده دا د خدای تعالی جلال شانهو خبره ده زه په ټولو افغانانو باندې غږ کوم دغه ډلو نه چې تاسو حمایت کوئ خدای تعالی دوی کافران بولي ځکه دوی ځمکه غصب کړي دا ځمکه خو د افغانستان د ولس ځمکه دي دا بیت المال ده دا د کونډې دا د یتیم دا د نارینه او ښځې د ټولو ګډ او مشترک ملکیت ده او د دوی نه حمایت د هغه حدیث شریف ته وایي چې څوک ته ظالم په ظلم پوسي او بیا هم دغه د تقوی دپاره کار وکړي هغه د اسلام د دایرې نه وځي زه په دوی باندې هم غږ کوم چې تاسو هڅه وکوئ په خپل دین باندې پوه سئ په خپل دین ځان پوه کړئ او د دغسې غلو جنایتکارانو او دغه مافیایي ډلو نه حمایت ختم کړئ تاسو په خپله ځان دغه خپل اقدامات سره چې دغه مافیایي ډلو نه حمایت کوئ د اسلام د دایرې نه ځانونه مه باسئ دوی د حمایت نه لاس واخلي او کله چې دوی د حمایت نه لاس واخلي د افغانستان ولس صرف نظر د دینه چې په کوم قوم کومه ژبه کوم محل کوم سمت کوم دین کوم مذهب کوم این پورې تعلق لري سره متحد سي زه مطمئن یم چې بیا به د پاکستان توطیې هم خونڅاسي د ایران توطیې به هم خونڅاسي د امریکې نه نیولې تر روسیې له روسیې نه نیولې تر امریکې د جهان د نورو ملکونو کوم برنامې او پروګرامونه چې دوی په افغانستان کې لري موږ به دا توان پیدا کړو چې هغه ستونزو سره بدبختانه مخ یو تاسو ورته اشاره وکړه نو بیا مونږ څنګه کولای شو تر مو دا ټینګار کړای دا چې ګویا روابط باید ښه شي پاکستان او افغانستان پاکستان او ایران پاکستان او چین پاکستان او هند افغانستان او هند او دې ته ورته نور نو بیا په ځانګړې توګه مونږ له پاکستان سره څنګه روابط ښه کولای شو فضا د بې باورۍ دومره مسلطه شوې ده چې هر هغه ښه اقدام هم د دواړو لورو تر نظره پورې بد ښکاري بیا رښتیا هم څنګه کولای شو چې مونږ روابط ښه کړو دا چې د فشارونو له امله چې متاسفانه هغه د فشار عالی تر ډېره حده پورې مونږ زموږ په لاس کې نه دي دویم دا چې د نړیوالو همکارانو متحدینو په مرسته چې متاسفانه شپاړس کاله یې مونږ غولولي یو او هېڅکله یې هم دغه ستراتیژیکه ملګرتیا په عمل کې نه ده ثابته کړې ده هغه عامه اصطلاح ده که نه د چې کوټ کوټ دلته اګۍ چیرته که نه
نو بیا روابط هم پر دغه اندازې پوری خراب دي پاکستان او افغانستان سره چې باور پر یو بل باندې نشي کېدلای کوم لارې موږ لرو رښتیا هم چې موږ غاړي کې سره هیڅ کړو د بی باوري افغانان لري پاکستان خپل هدف لري پاکستان ادا کوي چې موږ په افغانستان کې سولې عمل او ثبات غوښتل موږ غواړو چې په افغانستان کې سولې عمل او ثبات تامین شي او موږ د افغانانو دوستان یو من وای چې افغانان اوس په تاسو باندې خپل باور ترلاسه کوي که څه غواړم دغه تاسو خبرې خطا کوم افغانانو تل ویل دي چې د افغانستان امن پاتې کېدل د پاکستان په خیر دي پاکستان هم همدغه سرګندونې کړې دي چې زموږ په دغه لوی سیمه او ایشیا کې د افغانستان ناامن کېدل د ټولې ایشیا خطر پر زیان ده خصوصا د پاکستان دا د چارواکو خبرې دي یعنی دوی هم دغه ډول څرګندونې کوي که زموږ ظاهرا تجاهل ولري نو د پاکستان به هم او که زموږ حقیقت اوسي نو بیا د پاکستان به هم ځکه چې ډاکټر صاحب بخښنه غواړم هغه ور چې پرون دلته په افغانستان کې هغه تر پاکستان پورې رسېدلی پاکستان اوس هم له همدغه مسلې څخه کړېږي ما ځکه دې ته اشاره وکړله چې پاکستان ته د افراطي ډلې یو خطر ده د پاکستان د اتمي وسلو دپاره نو ځکه جهان باید توجه وکړي چې چېرې دا د دې افراطي ډلو لاسته ولوېدلې نو نه تنها منطقه بلکې جهان به د یو جدي یوازې نړۍ دغه اندېښنه ولري که پخپله پاکستان هم دغه پاکستان دولت د پاکستان په اردو کې د پاکستان په استخباراتو کې د پاکستان په د نظامي حلقو کې د افراطي ډلې ډېر عمیق نفوذ لري زه چې د خطر نه خبرې کوم د دغه ډلو د نفوذ نه په اردو کې زما هدف ده بالاخره دا د خطر رامنځته کوي چې ثبات دا وسیلې دوی لاسته ولویږي او هغوی بیا استعمال کړي یعنی لومړی یوازې پاکستان پخپله په خطر کې ده بله خبره چې زه غواړم هغه ته اشاره وکړم افغانان په پاکستان باندې خپل اعتماد او باور د لاسه ورکړی دلیل دا د فضا چې په افغانستان کې وینو د دوی د مداخلو د دوی د نفوذي سیاستونو حاصل ده لومړنی ګام دغه اعتماد سازی اعتماد جوړونه د پاره لومړنی ګام چې دوی باید واخلي دوی باید افغانستان اشغال سوی خاوره چې دوی اشغال کړې ده دا باید پرېږدي خپل نظامي تاسیسات د لومړنی یې خواته انتقال کړي چې افغانان پرې باوري است پاکستان واقعا جدي ده پاکستان واقعا غواړي د افغانستان سره نیک مناسبات ولري دوستانه مناسبات ولري موږ د پاکستان د ولس سره کوم مشکل نه لرو د افغانستان ولس د پاکستان ولس په خپل کې هیڅ مشکل نه لري دا ورونه ولسونه دي او د پاکستان ولس واقعا د سمنګ زوري کو پاکستان ولس هم زوريږي خو په متاسفانه په پاکستان کې هغه څه تیریږي پنجاب ده او دا پنجاب د سپدري نور صوبو باندې حکومت کوي او ټول وخت پنجابیان پلاس کده هم پښتونخوا هم بلوچستان او هم سند د پنجاب ستم لاندې ده د ما ټول پنجابیان ما هدف نه دي پنجاب که غریب ولس زه دغه سره همدردي لرم هغه هم په هغه ور کې سوځي کوم زما ولس په هغه ور کې سوځي هغه کمې کړی هغه چې د پاکستان ټول هغه ته سرمایه او ثروت دوی په لاس کې ده په پاکستان کې نږدې 70% نه ډېر هغه غټه سرمایه چې وجود لري دا ټول د پاکستان د نظامیانو په لاس کې دي دا سرمایه دوی د کومه کړله لاسمان رو ول ویتل یا لاس مکن راش نسونه د افغانستان د مخدره مواد قاچاق کې دوی لاس لري د افغانستان د معدنونو په خلاف کې دوی لاس لري د کونال او نورستان د ځنګلونو په خلاف کې دوی لاس لري او بل اخر د افغانستان د عامش تمنه په لوټول کې دوی لاس لري او دغه برکت دوی میلیارډونه ډالر سرمایه او ثروت ترې ستلی یو د ډیرو اساسي عواملونه چې په اوس کې پاکستان نه غواړي جنگ په افغانستان کې ختم شي هم دا خبره ده چې پاکستان نظامیان د افغانستان د جنگ په دوام کې خپل شخصي ګټې ویني اغه ګټوینې ته د 2 میلیارډونو ډالر چې افغانستان په جګړه کې ترلاسه کړی دي د افغانستان ثروتونو په غلاک ترلاسه کړی دي نور هم دا باید دوام پیدا کړي او د دوی ثروتونو نور هم ډیر شي دا ډیر اساس موضوع ده اغه خبره تر اوسه پورې چا دې چا نه کړی ولې ما فکر کوم کړی دا اوس هم دا خبره کومه دغه به ملي مدوا مو خدلته یو دا چې شخصي ګټې تر سوال لاندې راځي د جګړې په ختم سره بلدا چې تر څو چې د کشمیر مثلا نوی حل د افغانستان مسلې ته دوی د حل پای او ټکی نه دی نو بیا هم شخصي ګټې هم د دوی لپاره څه د ملي منافع او مسله د ملي د منګ د جمهور کشمیر په موضوع پر کوم تعلق نه لرو
هغه د هندستان نه راول دوی ترڅو چې دا ستونزه حل نشي د افغانستان ستونزه هم نه غواړم شي خب نه غواړم دا خو بل خدای بین مللي ټولنه د ملل متحد سازمان د امنیت شورا د دوی کار تجاوز ویني د دوی مداخله ویني د دوی نظامی تاسیسات موږ په خوره کې جوړیږي دا ویني دغه افراطي ډلې مرکزونه چې پاکستان کې د افغانستان تر لیږي هر ورځ دلته افغانان ویني تولیږي په دې باندې خبريږي دوی به څه مسؤلیت کومه نړیواله ټولنه او کومه د امنیت شورا کنه دلته خو د پښتنې وړ مسله هم همدغه ده. وګورئ کومه امریکا له امریکې سره زه امنیتي تړون لرم او په امنیتي تړون کې موارد راغلي دي چې کله هم که افغانستان د ګاونډیو او د سیمې د هیوادونو تر یلغر لاندې راغی نو همدغه امریکا به د افغانستان تر شا دریږي که نه. آیا تاسو داسې څه احساس کړي دي چې امریکا دې زموږ تر شا درېدلی اوسي او پاکستان ته دې ځواب ورکړي چې تاسو د بند کې اداره کټونه آن برعکس ډاکټر صاحب ستاسو به په یاد اوسي چې همدغه د امریکا له آدرس نه وویل شوي چې دا مسلې کې مونږ غرض نه لرو چې څوک را نږدې کېږي او څوک توغندي وروي که نه. دا یو لانجه ده د پاکستان او د افغانستان ترمنځ پر دې معنی چې یو ډول دا رسمیت دلته که دا خبره کړه چې افغانان او پاکستانیان دا تجربه لري د خپل لانجې په خپله کې حل کړي نو سوال په دې ده که چېرې افغانان او پاکستانیان دا لانجه په خپله حلولی سوی نو بیا تا ته څه ضرورت چې موږ تاسو سره امنیتي قرارداد امضا کړی وی خو په خپله مو خپل موضوع حل کړی وی بالاخره دا جګړه دلته متحده ایالات شروع کړې د متحده ایالاتو مسؤلیت ده چې دا جګړه باید ختم کړي د جګړې عوامل معلوم دي د پاکستان مداخله ده دا افراطی ډلې چې پاکستان کې جوړیږي او دلته رسول کېږي د ایران مداخله ده د منطقې د ځینو نورو ملکونو مداخله ده او بالاخره دغه مافیایي ډلې چې د دوی د حمایت چتر لاندې ځینې ډلې واک ته ورسېدلې عملا پوس کې په واک کې سهم لري خو د دوی د حمایت د چتر لاندې واک ته رسېدلې او دا هر څه د ډیموکراسۍ په نامه دلته سر ته رسېږي خو ټول لوبه د تا ده افغانان د دې غوښتونکي دي جنګ د پیل کړی جنګ باید ختم او د جنگ ختمه دوله د پاره اسمن غوینو خو خیر دا جاری کال خو دی ادا کړه چې د افغانستان د اردو سره د مرسته وکي نږدې 200 تیارې به افغانستان اردو ته ورکې زمونږ وای قوا به مجهز سي دغه راز به دغه په پرون کې د ناتو هغه سرمشتری دا کې دی ادا لاره لچ دوی به مالی مرسته وکي د افغانستان د مسله قوتونو سره څو هغه ته مالی ثبات په دغه قوتونو کې وجود ولري یا هغه د حمایت صندوق دغه نشست کې یو د ناتو د سرمشي د خانه د موضوع بیان سوله خو په کل کې زه وایم دغه هم راز مرستې شک نشته د افغانستان سره په داسې شرایطو کې چې موږ یو جنګ ځپلی ملک یو د هر چا مرستې ته ضرورت لرو نیاز لرو دا مرستې به خالي د ګټې نه نه وي ولی که چیرې واقعا دوی غواړي جنګ ختم کړي د جنګ عوامل باندې باید موږ ځان پوه کړو د جنګ عوامل په داخل کې دغه مافیایي ډلې دي چې دوی د حمایت د چتر لاندې واک ته رسېدلي دي فقر ده بیکاري ده لوږه ده چې د افغانستان په بیا جوړونه کې که دوی مرسته وکړي فقر و بیکاري له منځه لاړ شي دا خبره به خود به خوده د منځه ځي او بل خارجي مداخله ده دا خارجي مداخله عمدتا د پاکستان او ایران مستقیمه مداخله ده وګورئ دا د بهرنۍ مداخله ډاکټر صاحب دلته آیا داسې هم نه ویل کېږي چې ګویا امریکا تل کیلومترو لري واټن څخه راغلی او په افغانستان کې ګویا د مداخلې هڅه دې پیل کړې ده نو زه خو د افغانستان په ګاونډ کې پروت هیواد یمه دا خو زما خپله مړۍ ده تیاره مړۍ ده نو زه به هرومرو کې مداخله کوم هغه د هغو هیوادونو تر کچې چې له امریکا سره ځان نه شي برابرول د پاکستان او د ایران مسله خو هغه هیواد چې ګویا اوس وایي چې زه هم یو څه یم او امریکې په وړاندې درېدلی شم هغه د روسیې مسله ده نو روسیه به رښتیا هم څنګه ځان ته دا جرأت نه ورکوي چې ګویا د افغانستان په مسایلو کې دخیله نه اوسي ځکه چې د امریکې راتګ دلته پخپله د دې سبب کېږي چې مداخله خیر روسانو په اول کې د متحده ایالاتو د قوتونو د ناتو د قوتونو د راتګ نه په افغانستان کې استقبال او حمایت وکړي اوس هم وایي چې دوی باید ونه وځي که نه بله خیر د امریکا د دایمي حضور مخالف ده ولی دا چې بیوروکرات او داسې په غیر مترقبه توګه دوی افغانستان ترکې دي مخالف دي دلیل دا ده چې دلته بې ثباتي زیاتېږي او دا بې ثباتي بالاخره منځنۍ ایشیا بې ثباتي په عامه اصطلاح باندې نو هم زړه کېږي هم ساړه کېږي که نه وګورئ دلته روسان هم تشویش لري نگرانی لري هغوی وایي چې متحده ایالات ناتو دلته راغلل چې تروریزم
دمانځلارسي ولی تروريزم نه کنه دمانځلارنه در اورځ په تیر دل سره د تورستان قویس ولا او په وسوس کې د امنیتی تړون د لاسلیکول او بیا هم د لوی جرګي پر غوښتلو سره ساسو به هم په یاد وچ خونی ولسمه شروع ویل چې په گاورن او سیمه کې خکارا د دغه امنیتی تړون مخالفین او موافقین شته کنه په خکارا ویل چې ایران په ډاګه مخالفت کړی دا څنګه باید تاسو دوی ته اړې ورکي او لامل کې سره امنیتی تړون لاسلیک کړی د پاکستان په اړه ویل چې ظاهرا لیواله ده چې باید لامل کې سره امنیتی تړون لاسلیک شي او اړې ورته ورکړي شخو په پټه کې ونه ویل نو شخو په پټه کې د پاکستان سیاست به څه ډول وسی عملاً د روسیې په اړه ویل چې روسیا خوشحاله ده او مخالفه نه ده چې ګویا دلته امریکا اډې ولري د شلو کلونو لپاره څخه پاتې شي د شلو کلونو لپاره څخه پاتې کېدل او یا هم له شلو کلونو نه د ډېرو مودې لپاره څخه پاتې کېدل بیا د روسانو اساسیت ولې هغه وخت نه وپارولی چې اوس یې راپارولی د دلیل دا ده چې موږ وینو یو پدیده د داعش په نامه په وسوس کې رامنځته شوې ده هغلته په عراق کې په سوریه کې په منځني ختیځ کې په حدود 20,000 سرتیري داعش ډلې لري چې عملاً په جنګ کې او د دې جملې ځینې په حدود 10,000 تنه دا د روسیې او د منځنۍ اسیا د ملکونو اتباع دي څه کېدلی چې د دوی بازګشت بېرته روسیې ته د دوی بازګشت بېرته منځنۍ اسیا ته منځنۍ اسیا او روسیه بې ثباته کې او روسیه ته دا یو تهدید ده یو خطر ده دوامه خبره دوام فکتور ته زه غواړم هغه ته اشاره وکوم هغه ما مخکم ورته اشاره وکړله هغه دا چې متحده ایالات راغلی وه او د دوی متحدین چې په افغانستان کې به دلته تروریزم ختمیږي محوه کیږي به ولې تروریزم نه تنها ختم نه شه د هرې ورځې په تېرېدلو سره دا زیات شه او دلته هم د داعش ډله رامنځته شول او روسانو دا احساس کړه چې بالاخره هغه لوبه رښتیا نه وي چې دوی هدف لري چې د بحران لاړ چې منځنۍ اسیا ته او سرانجام روسیې ته او بالاخره روسیه د تهدید لاندې اوس روسیه یو نوی تهدید احساسوي نو بیا نو ځکه غبرګون لري نو بیا ډاکټر صاحب داسې سړی ویلی شي چې روسیه د بهرنیو په ځانګړې توګه د امریکایانو له حضور څخه ویره نه لري بلکې له افراطي ډلو څخه ویره لري چې یا یو ډول د امریکې په مرسته او یا هم په غیابت کې او یا مستقیم غیر مستقیم شکل باندې ګویا دلته رامنځته شوي دي او غواړي چې رښتیا هم د منځنۍ اسیا نعم نکړي اصلي ویره د منځنۍ اسیا نعم نه کېدل دي نه د امریکې حضور د امریکې حضور نه دوی دوه مورده کې څه غواړم اشاره ورکړم هغه ته اشاره ولن ما هغه خبره داده چې په دا قرارداد کې ذکر شوي دي چې د افغانستان خاوره د افغانستان د هیڅ ګاونډي د هیڅ ملک په ضد نشي استعمالېدلی خو متاسفانه دغه د بامونو مور چې دلته استعمال کړو د چین ولسوالۍ کې بیا هلته د امریکا د جمهور رئیس ماوین وویل چې دا یو پیام و کوریا دپاره خو دا استعمال ده نو خو دا خو د قرارداد نقص ده موږ په دې باندې زیات خبر نه لرو ولې سوال په دې ده چې روسان دا تشویش لري او دغه ذهنیت په روسانو کې نه تنها د دوی په روسانو کې د دوی په متحدینو کې رامنځته شوی ده چې ګویا داش دوی په خپله جوړ کړی متحده ایالاتو خونه د دوی د خونه حمایت کیږي او دا تشویش دلته په افغانستان کې هم لري چې دغه افراطي ډله به د متحده ایالاتو د پاکستان او د دوی د متحدینو د حمایت لاندې منځنۍ اسیا ته رسیږي او سرانجام به روسیه کې بې ثباتي سبب کیږي دغه تشویشونه د سبب کیږي چې روسان د عکس العمل ولري او خپل پوځیان د بالاخره منځنۍ اسیا ته راولي د تاجکستان په پولو په سرحدونو کې واچوي او هغه ته د ځان قوي کړي څو د بحران منځنۍ اسیا ته لاړ نه شي په داسې شرایطو کې تعامل موږ وینو سرپل ولایت کې په بدخشان کې داعش ځینې مرکزونه جوړ شوي دي او دا هغوی دا احساسوي چې نن نه سبا ته د خطر منځنۍ اسیا ته متوجه ده دمنګه سوال پدې ده دا چې روسیا څه غواړي امریکا څه غواړي دا دوی خبرې دي منګه غوښتنه د افغانانو غوښتنه څه ده منګه وایي چې څلور لسیزې جنگ او بحران کې افغانانو په سلګونو زره تنه شهیدان لري کونډ لري یتیمان لري او دغه حد اقل دغه څلور لسیزې جنگ او بحران کې نږدې د درې زره میلیارد ډالر یا د درې تریلیون ډالر په ارزښت منګه سرمایه او ثروت د ملک د لاسه ورکړی ده غیر دینه چې کونډ لرو غیر دینه چې یتیمان لرو غیر دینه چې موږ وطن په یوه کنډواله بدل شوی موږ وایو چې دا ټولو طرفونو تاسو خو د بشر د حقوقو مدعیان یې تاسو خو د استقلال او د ازادۍ او نه په دموکراسي دا خبرې ادعا لري زموږ غوښتنه دا ده چې موږ تاسو یو طرف سره د مخاصمت او دښمنۍ خیال نه لرو توان هم نه لرو نه غواړو تاسو سره دښمنۍ ولرو د افغانستان د هیڅ ګاونډي سره د مخاصمت او دښمنۍ خیال نه لرو موږ غواړو چې افغانستان نور د دوی د رقابتونو مرکز نه اوسیږي
من غواړو چې افغانستان کې نور خارجي مداخله د هر طرفه چې وي دقت شي منګه د ټول طرفونو نه غواړو له روسیې نه نیولې تر امریکا له امریکا نه نیولې تر روسیې چې د افراطګرایۍ نه حمایت دا د نور سره لوبې دي د افراطګرایۍ نه حمایت د دې سبب کېږي چې یو ورځ کې د افراطګرایۍ په داسې یو جدي خطر بدل شي چې نه تنها په منطقه کې سوله امنیت یو جدي خطر سره مخامخ کي د جهان په جهان کې سوله امنیت په خطر کې واچوي زه د دغه مورد په نظر کې نیولو سره تاسو په یوازې دې نه چې خپل رقابتونو مداخلاتو په افغانستان کې ادامه ورکوئ چې دغه وور کې په حقیقت دېته تاسو پکه وهئ راځئ هڅه وکړئ ټوله په ګډه او مشترکه توګه چې دا جنګ په افغانستان کې ختم شي دا بحران په افغانستان کې او افغانستان د تاسو د رقابت نه د تاسو د همکارۍ مرکز اوسي وخت مو لنډی فقط غواړم چې نو بیا د پاکستان پر ځای که موږ له امریکې سره د افغانستان او د پاکستان پر اړیکو باندې بحث ولرو او امریکا دې ته متقده کړو چې ګویه رښتیا هم تاسو کولای شئ له موږ اړیکې ښې کړي آیا بیا ښه ادرس به نه وي بهتر نادرس نه زه وایم ما د جمهور رئیس نه د افغانستان استخبارات رئیس نه دا ستونت په یوازې نه تاسو د پاکستان استخبارات رئیس ته ورکړی وی دا باید تاسو د امریکا بل سفارت ته ورکړی وی د امریکا خارجه وزارت ته مو سپارلی وی امریکایي طرف ته مو سپارلی وی دا د تاسو دوست ده د تاسو ستراتیژیک متحد ده او د تاسو ستراتیژیک متحد په افغانستان کې د جنګ د تداوم اساسي عامل ده که تاسو غواړئ چې جنګ ختم شي باید پاکستان اتومي غاکونه وایستل شي څو دا جګړه ته پای ته ورسیږي وخت مو متراکه در نولیدونکو تاسو هم په لوی او بخون کې څه فقط ما یو خبره غواړم اضافه کوم چې ما د افغانستان د ژغورنې د ملي خوځښت په مننه خبرونه مننه کوم ډاکټر صاحب تشکر